ملنگ تا پو کتاب بنے مبارکی راغلی ملمنو تا ہر کلے اکثر آلی سو شیرونا میں چی لگیا یو ملگر یو ادرا بے خوما لگیا یو ملگر یو ادرا بے خوما دنیا ننا خبر دا خپل زڑا را بے خوما زمارے کام جو اندی خون اندارہ کو بھی لگیا دی ظلم مخنیوی لزم امڑا را بے خوما زما د کوم ژوند په ننداره کې ویل کې یاوي د ظلم مخنیوي لازم امر راغی خو ما دنیا د دنیا نه ختمولو ور پسې شوی د ځان نه خبره پښتانه ور راغی خو ما او دا غزل چې ستاد یاد چپې می گزرګی راځي ستاد یاد چپې می گزرګی راځي خلی لازم از زک اسویلی راځي او خدای کو بتر صاحب هم استی شما خدای دې په تصاف هم هغه ستړي شمه غم دې آشنا داسې ناڅاپي راځي طالب خندا او خوشحالۍ درځي طالب خندا او خوشحالۍ درځي استاد چې راځي نو بس زخمي راځي ثابت استا غمونو وستې وي ثابت استا غمونو وستې وي ما چې زما زړګي راځي راځي خدای خبر چې بیا یې څوک لیدلی دي سر په ټوله لاره زنګ وي راځي خدای خبر چې بیا یې څوک لیدلی دي سر په ټوله لاره زنګ وي راځي او نور شبیر په هر څه کې کامیاب راځي نور شبیر په هر څه کې کامیاب راځي بس خوستا په عشق کې تاوانې راځي ډېره مننه.